کله بار اتلو په دغه لار قدمار زه هم ورته په لار کې پروتم زار لقدمار او رقیبا منګره دې سم ټکونه په درکو ما ساتلې مې ریزان خپل یار لقدمار ته سوای ما مغواړه زما غختنه مکړه داستا په کور کې ستا سپینګره پلار لقدمار او رقیبا رقیبا کدا یار نه په قلار نه شوې نو واره په لار کې چرته پروت پې مردار چې د یارانې د آخري ټکي مانه دی واده ما بدقسمت لا تر اوسه کړی نه دی واده په شړک دې ولګي بس ماله مور راوړې نه ده کنې بل ها خلکو ویلې دي چې ښه دی واده چې دا داسې ښکاري چې په کور کې تور سری نشته ګوره یو خواښې په انګور باندې تعویز کړی دی کور کې تور سری نشته ګوره یو خواښې په انګور باندې تعویز کړی دی رقیبا تا به د یار نه سترګې نه اړولې زه جو هغه در له پخور باندې تعویز